تبلو چتان پلورو په توسیمو کې په سکولو کې د ماشومانو د داخلېدو لپاره حلیزلی دوام لري. د صوبایي حکومت له لوري د مارس له لومړۍ نیټې څخه د ژمي د اوږدو د رخصتیو وروسته په ټوله بلوچستان کې د تعلیمي ادارو له خلاصېدو سره سم دوی له سکولونو څخه د باندې د ماشومانو د داخلېدو مهم پیل کړی دی. د حکومت سره سره مدني ټولنې او سیاسي ګوندونه هم په دې کې برخه اخلي. لوی مرامې دا دی چې په عامه خلکو کې د تعلیم لپاره حقوق پیدا کړي. غیر دولتي موسسې، سیاسي ګوندونه او د مدني ټولنې فعالین په دې ترڅ کې غونډې او لاریونونه کوي. په دغو غونډو کې سیاسي مشران، عامه خلک، ماشومان او نجونې هم ګډون لري. بدر جمال حمزولی د کالج زده کوونکي ده. دا د نجونو د تعلیم لپاره په لاریونونو او په غونډو کې ګډون کوي. غیر دولتي موسسې ویي چې په بلوچستان کې تر لس لکه زیات ماشومان له سکولو څخه د باندې دي. لوی ثواب یې دا دی چې د صوبې په لرو پرتو سیمو کې خورا وړه آبادي ده. کلي له یوه بل څخه ډېر لرې دي، سکولونه ډېر کم دي. حکومت ویي چې تر شپږ زره زیات داسې کلي موجود دي چې هلته تر اوسه پورې پرایمري سکولیان شته. د پښتونخوا سټوډنټ ارګنایزیشن مشر کبیر افغان وویل چې حکومت چې په اتلسم عیني ترمیم کې د ماشومانو د تعلیم لپاره کومې ژمنې کړې وې پر هغه باندې تر اوسه پورې عمل نه دی سوی. د اتلسم ترمیم یوه ماده وه، آرټیکل 15 شی په هغه کې دا وعده وکړه چې له اول جمعه ته تر لسمه به تعلیم مفت فری، لیکن دا عین د آرټیکل پر دې ماده باندې تر اوسه پورې عمل درآمد نه دی کړی. موږ غواړو چې پر دې عمل درآمد وکړي او هغه په زرګونو بچیان د کچرو پر چپانو ګرځي، په اوټلانو کې کار کوي، د ترانسپورټ په شعبه کې کار کوي، په کارخانو کې کار کوي، په زراعت کې کار کوي. د غربت د وجې هغه په زرګونو ماشومان موږ سکولو ته راولو. صوبایي حکومت وایي سږ کال په 2023 کې به 2,25,000 زیات ماشومان به په سکولو کې داخلوي. د دې لپاره کمپین د اپریل له میاشتې تر 15 پورې به دوام لري. د تعلیم د څانګې ماهرین وایي چې په بلوچستان کې بډې رشوتونه، سیاسي فشار هغه لامل دي چې د تعلیم څانګه یې له یو شمېر نیمګړتیاو سره مخامخ کړې ده. دلته تر 1300 زیات سکولونه غیر فعال دي. 15,000 سکولونه داسې دي چې دلته یوازې یو استاد وي او یوه خونه وي. په نورو پرتو سیمو کې یو شمېر استادان له سکولو څخه غیر حاضر هم دي. غیر دولتي موسسې چې د تعلیم په ډګر کې کار کوي وایي چې د بلوچستان حکومت د تعلیم د څانګې معیار د شخصي سکولو په پرتله باندې ډېر کم دی. هم له دې سببه څخه نه یوازې وډایه خلک بلکې د سکول استادان او استادانې هم خپل ماشومان شخصي سکولو ته لږي. حمید سمسور، ویو ای ډیوا، کواټان.